बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو کتونکو تاسو وینئ موږ په فیض آباد مردان کې موجود یو. تاسو وینئ ما سره ډېر ښکلي شخصیات چې کوم دي موجود دي. نن یوه روغه وشوه او داسې روغه وشوه چې زړونه بد شوي یو بل ته. انسانان زموږ پښتانه د یو بل دشمنان شوي، خو زموږ په دې کلي زموږ په مردان کې داسې مشران شته، سابقه ایم پی ایچ تاج الامین جبل صاحب، ورسره چې کوم دی شاه حسن صاحب چې حقیقت ته دې ستړی وي د دې خدماتو چې هغه په میدان وښودي شو. هغه دوه زړونه کم چې بدو هغه روغ شو. موږ سره تاج الامین صاحب دی، هغوی نه په دې نن رس حوالې سره یو څو تپوس کوو. سلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی یو شارټ میسج څه ورکوي دې خلکو ته نن چې دا کم زمونږ رونه وو چې په معمولي خبرو اکثر مونږ جګړې وکړو یا دغه وکړو، دا خو یو بای مسټیک خبره وه. نو څه داسې تاسو خو یو عالم یې، څه زمونږ دې خلکو له مونږ ته څه میسیج دی چې یاره مونږ په معمولي خبرو جګړې نه کوو بیا داسې دشمنۍ ته نه جوړېږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه وړاندې خو ستاسو د دې چینل او د دې جرګې ممبرانو مشرانو شکریا ادا کوو چې دوی داسې اقدام وکړو. دا دیني اقدام دی، داسې د عقل سره دومره تړون نه خوري، نه د دې دپاره څه دا قرآن کریم میسیج ورکړی دی چې دا مسلمانان به جنگ کوي، دا به کیږي. خو بهتر خلک هغه دي چې راپاسي او د دې ترمنځ روغ وکړي. بهترین دا خلک دي چې بیا د هغه خپلې خطا یو قسم خپیماني د هغې روګرداني وکړي او دا ووایي چې یاره غلطي شوې ده، بس هغه خپله خطا ومني او روغ وکړي. چې د الله په ځمکه د الله نظام دا ښکاره خبره ده او د الله حکم دی. نو چې کله منګه اسلام سره مینه پیدا کړه او مذهب سره مینه پیدا کړه نو ټولې مسلې به حل کېږي. مین خبره دا ده هر سړی د دین نه لرې شوی دی، د دین نه چې څونه لرې کېږي نو دونه پته مصیبتونه په هغې معاشرې به د دنیا مصیبتونه اپتونه راځي. نو زه د خلکو ته دا میسیج چې اسلام سره مینه پیدا کړئ او د خدای او د خدای د رسول چې کوم احکامات دي په هغې باندې عمل وکړئ. نو انشاءالله تعالی نه به نه کرونا یا نه به مرونا نه به دشمنۍ یا نه به لانجې نه به منشیات نه به آیس نه به ډنګ داسې هیڅ به نه یا. الله تعالی د دې معاشرې دپاره او د دې کلي ولس او د دې قام دپاره داسې مشران ژوندي ساتي، ځکه چې زموږ دا مشران ژوندي انشاءالله د چا په مخ کې او د چا په منځ کې به هېڅکله خفګان پاتې نه شي. نو زه ټول کریډټ جي د خپلو مشرانو ته کوم. زه خو خصوصا د دې دواړو پرې خو ډېر زیات شکریا ادا کوم. د هغې وجه دا ده چې موږ ډېر زیات کمزوري او ډېر غریبانان خلک یو. خو چونکې زه چې هغې ته کېناستېدم نو هغې ما ته داسې د پښتو خبرې وکړې چې په هغې کې یو قسم خبره داسې نه وه چې هغې ته شرط یا څه ډیمانډ یا څه داسې غټه خبره. زه ډېر زیات شکرګزار د دې دواړو ملګرو یم، خاص کر لومبی د باسط بهي او باسط بهي چې کله ما ولیدو او کله د بچې ما ولیدو نو الله په سر زور ولاړ دی چې ډېر انتخابي خفه شوم. خو ما ورته د خپل طرف نه یو اعلان کړی دا دی موجود دی چې انشاءالله دا د تا سره بھرپور وعده کوم چې دا ظلم هر چا کړي نو انشاءالله چې موږ به تا سره بھرپور ملګرتیا کوو. باقي چې دا کوم مسټیک شوی دی نو هغه الله دې قدر وکړي، هغې چې موږ سره کومې خبرې وکړې نو ډېرې د خوشحالۍ او ډېرې مزېدارې وي. زه د دې جرګې درانه مشران چې کوم جانزیب خان، شاه حسن خان، د دې د هلو ځلو ته لکه سلام پیش کوم. او دا زلنده ستوري دي، د کلي مشران دي او زموږ معاشره چې کوم مدنو هم دا قسم د جرګو مرکو ورته انتهایی ضرورت دی. جبل صاحب چې کوم د آیسو خلاف کومې خبرې وکړې ډېرې ټو د پوینټ وي، برمحل وي او ضرورت د دې خبرې دی چې موږ په دغه خبرو عمل وکړو او دغه څیزونه په ځان کې راولو او د معاشرې نه چې دی نو د دې خرابو څیزونو بېخکني وکړو. ډېره مننه، ډېره مهرباني. حقیقت دی د مشرانو دا خبرې ډېرې ښکلې دي، خو زه به دا یو میسیج چې کوم دی ټولو خلکو له د خپلې رول نه ورکړم. څومره روانې چې دي نو زمونږ چې څونه په دې کلو کې مشران دي، ناظمان دي، هغوی دې هم دغه شان د ځان نه شاه حسن ناظم جوړ کړي او دغه شان دوه زړونه کوم خفه چې دي هغه دې روغ کړي. مایوسف جان له اجازت راکړئ، د الله په امان.